دلوی او بخون کی خدای جل جلاله پس پیسلی نام پیل کوم د اسلام مبارک دین عمل او د راویش دین دی او پدې برخه کې د تابعینو د ژوند یو نمونه وړاندې کوو. ټول ثنا او صفت د الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. او هغه کسان چې له دوی وروسته راځي او دوی وایي چې ای ربه، زموږ ته بخښنه وکړي او زموږ هغو ورونو ته چې زموږ څخه مخکې تیر شوي دي او هغوی په ایمان باندې مخکې تیر شوي دي او زموږ په زړونو کې د هغه کسانو لپاره چې مؤمنان دي هیڅ ډول حسد او کینه پاتې نه کړي، ای ربه زموږ یقینا چې ته رحم کوونکی ذات یې. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او همدارنګه زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه پال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله د خپلو بندگانو څخه ځینې داسې خلک غوره کوي چې د هغه د دین او همدارنګه د هغه د رسالت لپاره کار وکړي او اخلاص ولري. او په دغه برخه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم نورو ته خبر ورکړی و چې د دغه امت غوره خلک هغه څوک دي چې دغه ملګری دي، یعنی صحابه کرام دي، او له هغې وروسته بیا تابعین دي، او له هغې وروسته بیا چې نور د هغوی ملګري راځي هغوی راځي. د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې نوموړي فرمایلی دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی: په خلکو کې غوره خلک هغه څوک دي چې زما په پیړۍ کې ژوند کوي، بیا هغه کسان چې له هغوی وروسته راځي، او همدارنګه بیا هغه کسان چې له هغوی وروسته راځي. نو همدا کسان هغه څوک دي چې غوره کړی شوي دي او دوی ته یې د خیر او د ښېګڼې صفت ورکړی دی. همدارنګه دوی د علم امانت په خپلو اوږو باندې اخیستی دی، او هم د هغه کسانو چې هغوی غواړي په دین کې د حد څخه تیری وکړي د هغوی مخنیوی کړی دی، او د هغو کسانو مخنیوی کړی دی چې بې ځایه توګه سره شیان باطلوي، او د ناپوه خلکو د تاویلاتو مخنیوی کړی دی. یقینا الله جل جلاله او د هغه صحابه او دوی صفت یې کړی دی، او دوی ته یې د خیر او د ښېګڼې صفت ورکړی دی، او له دوی سره یې د هغو جنتونو وعده کړې ده چې د هغې لاندې به اوبه بهیږي، لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي: والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. د دغه آیات ژباړه په لاندې ډول ده: او هغه کسان چې مخکې وو چې په دې کې مهاجرین او انصار راځي، او هغه کسان چې د دوی تابعداري کړې ده او په نیکۍ سره دوی تابعداري کړې ده، الله جل جلاله له دوی څخه راضي دی، او دوی د الله جل جلاله څخه راضي دي، او دوی لپاره الله جل جلاله هغه جنتونه برابر کړي دي چې د هغې لاندې به ویالي بهیږي، دوی به همیشه په هغې کې ژوند کوي، او همدا یو لویه بریا ده چې دوی ته ورکول کیږي. نو په دې سره ویلی شو چې تابعین هغه خلک دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ډیر نږدې وو، او د صحابه څخه وروسته هم دوی راځي. د تابعینو څخه وروسته بیا د هغوی تابعداران راځي، هم دې پورې چې تر هغه پورې چې ورپسې نور خلک راځي هم دوی ته تابعین ویل کیږي. په دې هکله امام بوسیری ته د الله جل جلاله خیر ورکړي چې دغه یو څو شعرونه ویلي دي. هغه ویلي دي چې دا ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زمانې څخه راپاتې دي، او په دې کې په اوچا او په لمده په ټولو کې چې ژوند کوي هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداران دي. تابعینو د صحابه کرامو څخه علم ترلاسه کړ، او صحابه کرامو هم په بېلابېلو تابعینو د پاره د فضیلت او د علم په هکله گواهی ورکړې ده، چې په دې کې د ابن عمر رضی الله تعالی عنه گواهی د یادولو وړ ده چې د سعید بن مسیب رضی الله تعالی عنه په هکله ویلي دي، او هغه ویلي دي چې زه په الله جل جلاله باندې قسم خورم چې هغه یو د لویو مفتیانو څخه دی،
او همدارنګه هغه وویل چې تاسو همیشه د سعید ابن مسیب څخه پوښتنه وکړئ، ځکه چې هغه د نیکانو سره کینی. سعید بن مسیب رحمه الله به همیشه فتوا ورکوله په داسې وخت کې چې صحابه هم ژوندي وو. همدارنګه عطا بن ابي رباح په مکه کې د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه وروسته پاتې شو. کله چې ابن عمر رضی الله تعالی عنه مکې ته راغی، نو د هغې څخه خلکو پوښتنه وکړه او خلک ورته راټول شو. نو خلکو ته ویل چې تاسو ما ته را جمع کیږئ، او حال دا چې په تاسو کې ابن ابي رباح ژوندی دی. تابعین همدارنګه په دې باندې پیژندل کیږي چې هغوی ډیر صادق وو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یې ډیره مینه او محبت درلودو. حسن بصری رحمه الله چې به کله خبرې کولې، نو له همدې لپاره هغه به ژړل او ویل به ویل چې دا د دې لپاره زه ژاړم چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلی دي او هغه ته مې شوق کیږي. نو همدا و چې دوی ډیر حقدار ته دي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملاقات یې څنګه نه ده ترسره کړی. کله چې امام مالک رحمۃ اللہ علیہ څخه پوښتنه وشوه چې تا کله د ایوبی سختیانی څخه څه اورېدلی دي، هغه ویل چې هغه دوه حجه کړي وو. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې به یې همیشه ژړل او د هغې د عزت به یې کولو، او هیڅکله یې هم داسې حدیث نه دی وړاندې کړی. په داسې وخت کې به دوی حدیثونه وړاندې کول چې په ډیر ښه ډول او په غوره شکل باندې به وو، او تابعدارانو یې هم په همدې باندې روزلی وو. ابو سلمہ الخزائی رحمه الله هم ویلی چې انس بن مالک به همیشه چې کله به خبرې کولې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث به بیانول، نو اودس به یې کولو، او همدارنګه د لمانځه په سیر به یې هغه ته هم اودس کولو، او ښه جامې به یې اغوستلې، او ګیره به یې همدارنګه ګیره به یې جوړوله. نو کله چې هغه څخه پوښتنه وشوه، هغه ویل چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثو څخه نور څه ما ته ډیر ښه نه دي. د تابعینو په یادونه کې همدا موږ ویلی شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم همیشه د هغوی د خیر او د ښېګڼې یادونه کړې ده، لکه اویس قرنی په هکله چې ویلي دي چې هغه به زما په امت کې وي، او صحابو ته هم دغه یادونه کړې ده، ویلي دي چې دغه دعا به قبلېږي. عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه وایي چې ما کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه واورېدل چې په تابعینو کې به یو غوره تابعي داسې څوک وي چې هغه به اویس نومیږي، او د هغې به یو مور وي، او د هغې به هغه خدمت کوي. کله چې یمن خلک راغله، نو عمر رضی الله تعالی عنہ څېړنه پیل کړه تر څو د اویس قرنی سره وویني. نو همدا و چې هغه څخه یې غوښتنه وکړه چې بخښنه ورته وغواړي د الله څخه. هغه هم د الله جل جلاله څخه بخښنه ورته وغوښتله. تابعینو همدارنګه د صحابه کرامو څخه په ښه ډول دین زده کړی و. امام حسن بصری رحمه الله چې لوی تابعی دی، کله چې ورنه پوښتنه وکړه شو چې آیا ته مؤمن یې، هغه ویل چې ایمان په دوه ډوله دی. یو دا چې که چېرته ما له دې په هکله پوښتنه کوي چې زه په الله جل جلاله د هغه په ملایکو کتابونو رسولانو جنت او همدارنګه د مرګ څخه وروسته په راژوندي کېدو حساب کتاب په هکله پوښتنه کوي، نو زه مؤمن یم. او که چېرته ته له ما څخه د الله جل جلاله د دغه وینا په هکله پوښتنه کوي چې فرمایلی دي چې ژباړه په لاندې ډول ده، یقینا مؤمنان هغه څوک دي چې کله د الله جل جلاله یادونه او ذکر وشي، نو د هغوی زړونه رپیږي، او کله چې د الله جل جلاله آیتونه په هغوی باندې تلاوت کیږي، نو ایمان یې زیاتیږي، او په خپل رب باندې دوی توکل لري. او هغه کسان دي چې دوی لمونځونه کوي، او هغه څه چې موږ دوی ته ورکړي دي په هغه خرج کوي، په رښتیا توګه سره دوی مؤمنان دي. نو قسم په الله چې زه نه پوهېږم چې آیا زه به له دوی څخه یم او که نه یم. بایحقی هم همدارنګه ویلي دي چې حسن بصری د خپل ایمان په حال باندې نه پوه شوی. نو همدا و چې ځکه چې هغه کسان چې کامل ایمان لري، د هغوی لپاره به جنت وي، لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي چې هغوی لپاره به هغه درجې وي د خپل رب په نسبت باندې، او بخښنه به وي، او رزق او عزتمن ژوند به وي. همدارنګه تابعینو په هغه څه باندې هم ځان پوه کړی و چې آسانی باید رامنځته شي، او خپل ژوند کې هم عملي کړی. او سفیان سوری رحمت الله علیه ویلي دي چې په علم کې موږ دپاره آسانتیا ده او سختي نشته، نو هر څوک باید هڅه وکړي تر څو هغه څه اختیار کړي چې هغه آسان وي. ازرق بن قیس همدارنګه ویلي دي چې موږ د په احواز سیمه کې د نیر په غاړه ولاړو، نو ابو برزی اسلمي په آس باندې سپور راغی لمونځ کولو، نو آس به ترې روانه شوه، لمونځ پرېښودو او آس پسې شو تر دې چې بیرته یې راونیو. کله چې لمونځ پوره کړ، په موږ کې یو سړی ورته ویل چې ولې دې لمونځ پرېښودو.
هغه ویل چې داغه وسخه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه جلا شوی ما نو کچیرته زه همداسې وکړم نو زما کور لري دی او کچیرته ما موز کړی وی او خپل لاس به مې پریښی وی نو ما نشو کولی چې د شپې خپلې کورنۍ ته ورسېږم. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم همیشه موږ ته فرمایلی دي چې تاسو کچیرته د دوو کارونو په منځ کې اختیار درکړل شي نو تاسو همیشه هغه اسانه کار اختیاروئ، لکه چې فرمایلی تاسو آسانی کوئ سختی مه کوئ او زیری ورکوونکي اوسئ نفرت خپرونکي مه اوسئ. همدارنګه صحابه کرامو د رحمت او د نورو د باندې د شفقت ژوند کولو او په خپل ژوند کې هم عملي کړی و، او په دې هکله بیلابیل نور حدیثونه هم راغلي دي چې په دې کې د علي بن حسین بن علي رضی الله تعالی عنه یادونه کولی شو. هغه په پټه سره په بېوزلو باندې نفقه کوله تر دې چې کله هغه وفات شو نو هغه څوک چې نفقه یې پرې کوله هغوی هم نه پوهېدل. نو همدا و چې هغوی بیا له هغې وروسته پوه شو چې نوموړي پرې دغه پیسې مصرفولې. همدارنګه رحم او شفقت یوازې د مسلمانانو ترمنځ نه دی، بلکې د دوی او د نورو ترمنځ هم باید ترسره شي. عمر بن عبدالعزیز چې کله بصرې ته خپلو خلکو ته یې لیکل کول نو ورته ویل چې تاسو اهل ذمه وګورئ، که چېرته ژوندي سخت وي او سپینګیري وي او ځواک ونه لري نو د هغې دپاره بیت المال کې خپله برخه وغورځوئ. عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه هم همداسې کړي وو او ویلي وو چې د دې ځواني موږ وخوړه نو په هغه وخت کې چې نوموړی ضعیف وي هغې دپاره باید د بیت المال څخه یو څه ورکړل شي. او خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه هم د حیره د خلکو سره په صلح کې همدا ویلي وو، که چېرته یو څوک داسې وي چې هغه کمزوری وي او نشي کولی چې ژوند ترسره کړي نو هغې دپاره به د بیت المال څخه بیلابیل د حصه ورکول کېږي. همدارنګه یوازې دا نه ده چې موږ په انسانانو باندې دا رحمت او شفقت ولرو، بلکې په حیواناتو او مرغانو باندې هم باید ولرو. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله په مصر کې خپلو کارکوونکو ته لیکلي وو چې باید په اوښانو باندې دوی رحمت وکړي، او ویلي وو چې ځکه ما ته داسې خبر را رسېدلی دی چې په مصر کې داسې اوښان دي چې هغوی ورباندې زرو څخه زیات کیلو هغوی باندې باروي، او حال دا چې باید شپږ سوو څخه زیات بار نشي وړلی. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم همدغه ډول په خپلو اوښانو باندې د رحمت او د شفقت کولو غوښتنه کړې وه. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی، او زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه پهاله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د تابعینو یوه بله ځانګړتیا دا وه چې د خلکو سره به یې د زغم څخه کار اخیسته او د هغوی او همدارنګه د هغوی اړتیاوې پوره کولې، او همدارنګه د نرمخ څخه به یې کار اخیستلو، او د خلکو سره په چال او چلند کې د نرمخ او د زغم څخه یې کار اخیستلو. لکه چې قطاده وایي چې موږ په حسن بصري باندې په داسې وخت کې ننوتو چې هغه ودو او د هغه سر ته یوه ټوکرۍ پراته وه. کله چې هغه موږ راواخیسته په هغې کې ډوډۍ او میوه وه، هغه موږ وخوړه. کله چې هغه راویښ شو نو ویې لیدل، خوشحاله شو او دا ویلې چې په دغه برخه کې تاسو باید هغه څه ترسره کړئ چې زه پرې خوشحالیږم، او که چېرته تاسو زما د کور څخه خواړه وخورئ نو زه پرې خوشحالیږم. نو له همدې لپاره هغوی همیشه هڅه کوله چې د علم او همدارنګه د الله جل جلاله د دین په نفسونو کې د عزت بیان کړي، او دا د هغه چا لپاره یو ښه درس دی چې هغوی په دین کې خبرې کوي خو علم نه لري. نو همدې لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم همیشه په خپلو حدیثونو کې په دې باندې ټینګار کړی دی چې باید په دین کې هغه څوک خبرې وکړي چې هغه علم ولري، او که چېرته یو څوک علم ونه لري او جاهل وي هغه باید په دغه برخه کې چوپ اوسي. همدارنګه تابعین زموږ دپاره یوه ښه پیشواګان دي، او دغه چا دپاره هم دي چې له هغوی وروسته راغلي وو چې په دې کې امامان راځي. امام مالک بن انس رضی الله تعالی عنه چې هغه هم د تابعینو څخه وروسته راغلی و، ابو جعفر منصور غوښتل چې دغه کتاب چې موته نومیږي په اسلامي هیوادونو کې د خپراوي لپاره چاپ کړي، او ویلي ورته چې زه به دا چاپ کړم او امر به وکړم چې له دې څخه وروسته په نورو کتابونو باندې عمل ونه کړي، یوازې ستا کتاب چاپ کړي. خو امام مالک رحمه الله ورته وفرمایل چې امیر المؤمنین داسې کار مه کوه، ځکه چې زما څخه مخکې هم علماو بیلابیل حدیث روایت کړي دي او په هغوی ورباندې خلک عمل کوي.
او د خلکو ترمنځ اختلاف راځي نو رام دې لپاره باید د هغه څخه څخه کټه پورته کی چې هغه له ما څخه تاسو اخلي او د نورو خلکو لپاره هغه څه دي چې هغوی له ځانه سره لري. همدارنګه د عاجزۍ او د ښه پوهې په برخه کې یو بله کیسه هم رانقل شوې ده چې امام شافعي رضی الله تعالی عنه چې کله د خپل شاګرد یونس بن عبدالعلی سره په یو څه مسایلو باندې اختلاف راغی نو یونس غوسه شو او ولاړو. کله چې شپه راغله نو یونس وایي چې ما ولیدل چې دروازه ټکیږي، نو ما وویل چې په دروازه کې به څوک. هغه وویل چې محمد بن ادریس. ما نو یونس وایي چې ما فکر وکړو چې هغه به محمد بن ادریس شافعي وي. کله مې چې دروازه کوله وکړه نو مې لیدو چې هغه ولاړو او امام شافعي رحمه الله راته وفرمایل چې یونس په هغه مسایلو کې چې موږ او تاسو په وړاندې راځي موږ پرې هوکړه کړې ده. په ځینو مسلو کې به اختلاف راځي نو ته کوشش مه کوه چې په اختلافاتو کې بری ترلاسه کړي. کله کله د زړونو ترلاسه کول د دریځونو د ترلاسه کولو څخه غوره وي او هغه پلونه له منځه مه وړه چې تا له مخکې جوړ کړي دي. نو له همدې لپاره همیشه هڅه کوه چې ناروغي له منځه یوسي، نه دا چې ناروغان له منځه یوسي. همدارنګه زموږ علما کرام په همدې لاره باندې تللي وو او هغوی موږ دپاره یو ښه پیشوګان دي چې باید په دغه برخه کې د هغوی تابعداري وکړو، ځکه چې هغوی د الله جل جلاله په دین باندې ځان په سمه توګه سره پوه کړی وو او په اخلاقو باندې ځان رسولی وو او همدارنګه خلکو ته یې هم په حکمت او په ډېر ښه ډول سره رسولی وو. اے الله موږ د هغه کسانو څخه وګرځوي چې اورېدل کوي او همدارنګه د هغې تابعداري کوي. د هغه کسان دي چې دوی ته الله جل جلاله لاره ښودلې ده او همدا د عقل خاوندان دي.